زه د خپلې حجرې په انګړ کې په یو ترنګڼ کټ کې د توت سوري ته جنګۍ لاندې ډډه وم. کتاب مې لوستلو چې دې کې بهر لاره کې د پټاخو ډزې شوې او ورپسې د ماشومانو چغې هم سمې وشورېدې. ما یو نظر غټې دروازې ته وکتل څو ماشومانو پکې تا وکړه او بیا ستانه شول. زه هم بیا کتاب کې بوغ شوم، ولې چې ما ته معلومه وه دغه ورځ د وړو د ښوونځي د نتیجې وه. ما یوه کرخه کتاب هم لا نه ولوستې چې زما ته کلنه لور معصومه د لویې دروازې په وړه تمبړۍ په یو غر راننوته. یو لاس کې کپ او بل کې مډل و. د لرې نه یې په منډه کې ما ته چغې کړې، بابا جانه، ما بیا انعامونه وګټل. زه هم بې اختیاره لکټه کوز شوی وم. د خپو په سر په ځمکه کېناستم او هغې ته مې لاسونه خواره کړل. هغه کلکه راغاړه وته. ډېره مینه مو یو بل سره وکړه. سهر چې ښوونځي ته تلله کور مور سنبال کړې وه او تروسه هغسې سنبال کړې ګرځېده. ما یې د ریبن اوږدو اوږدو تور زلفو جامو او پیزار ډېره ستاینه وکړه. هغه بیا کلکه راغاړه وته. دې کې زما نور کشران دوه زامن هم حجرې ته راغلل. ورسره مې څو وریرونه هم و. هغوی هم مډلونه او کپونه راخستي وو. هغوی سره مې هم مینه وکړه، خو د ماسومې نه زیاته نه، او دا زما واک هم نه و. زه بې اختیاره د لور سره ډېره مینه کوم. ما چې زامنو او وریرونو سره هم غاړې ورکړې، نو بیا مې ماسومه په غېږ کړه. ټولو ته مې کور ته د تللو اشاره وکړه. اگر چې ماسومه د دوی ټولو نه مشره وه، خو دغه وخت د هغې خوشحالي دومره وه چې زه بیا په خپل واک کې پاتې نه شوم. موږ لا د حجرې د دروازې نه پښه نه وه بهر کړې چې ماسومې راله د سټ نه لاسونه چاپېره کړل. بابا جانه، تا خو موږ ته د مبارکۍ پیسې را نه کړې. دغه اورېدلو چې نور واړه مې هم سلمونو پسې ونښتل او سر راته مخې ته براب را شو، لکه د مجرم یې زه منځ کې او تر ودرېدم. خو زما چې سوزان ته پام کېدو، نو د ماسومې وړه چاچۍ بیا زما مخامخ جیب ته ښکته شوې وه. ما هم شومتیا ونه کړه. هر ماشوم ته مې پنځوسې ورکړو، خو ماسومې د پنځوسې اخیستو نه انکار وکړو او د سلو لوټ ته کلک لاس واچولو. ما هم په خندا خندا ورکړو. مشر زوی مې راته باغی شو، خو په هغه مې سترګې راوویستې. نظر مې د ویرې له مخې نه اخوا شو. موږ کور ته روان شو. ماښام نه مخکې مې د ماسومې د خواهش مطابق خپلې خویندې ورونه راوبلل او کور کې مې وړه شان خوشحالي وکړه. ټولو ترونو تروریانو ماسومې ته ډالۍ ورکړې. خونیا یعنی زما مور ورله پوره د پنځو سو چغزې لوټ ورکړو، ولې چې ماسومه زمانه هم زیاته زما مور ته ګرانه ده. د هغې د غم خادې یا دارو له د تللو په وخت کلکه ملګرې هم ده. بیا مو کیک پرې کړو، خنداګانې او مستیانې پرې وشوې. ډوډۍ مو وخوړه. ماسخوتن مونځ نه پس مې ورونه خویندې خپلو کورونو ته رخصت شو. زه مشر ورور سره سوګامه کوسې پورې لاړم او چې کمرې ته راستون شوم، نو زما مشر زوی محمد حسن مور ته په بوسو شونډو لګیا و. امی، د بابا جان زه ولې نه یم خوښ؟ زه د کمرې ور نه بهر خپه نیولی شوم. مور ورته زوروي، وی زار زما غانټول غانټول بچیا، ولې یې نه یې خوښ؟ دا درته چا ویلي؟ حسن ورته بیا لږ په زور ووي، نو ولې بابا جان ماسومې ته زمانه په فرق ګوري؟ سهر یې هم موږ له 50-50 روپۍ راکړي او هغې ترې سل واخیستې. مور ترې زر غاړه ته وکړه، نو خیر دی کنه، تا له خو ما هم 50 درکړې کنه، سل خو تا سره هم پوره شوې. هغه زر لکه چې د مور نه ځان وشو کولو، نو ولې تا خو ماسومې له هم 50 ورکړې، هغې سره خو 150 روپۍ شوې. مور ورته بې جوابه شوه او زه مسکې. حسن بیا په زوره ووي او هغې ورته ایله ووي، ما له پاټي وکړه او بابا جان بیا ټول خلک راغونډ کړي وو او لا پکې کې نوم هم د ماسومې لیکلی وو. مور ترې بیا غېږه ته وکړه، نو خیر دی کنه، هغې سره یې د بابا جان ډېره مینه ده کنه، او تا سره زما ډېره مینه ده. بس زه د مطالعې کمرې ته روان شوم، خو د حسن خبرې مې مزغو کې تاوېدې را تاوېدې. د هغه خبرې ټولې سمې وې. سوپکې مې ډډه ووهله. په زړه کې مې د حسن د خبرو جواب لټولو خو نه را جوړېدو. ما په خپل ځای دواړو زامنو سره مینه لرله، خو خدای زده ولې د ماسومې مینه په ما غالبه وه.
ما یو شیبه د حسن په خبرو سوچ کولو چې دغه وخت په ما د مازی یادونو خپل صادر را خور کړو، او زه لکه د محبوبې داسې په مینه پستاو ریخمینه غیږه کې ونیولم چې د خوب جوټې راغې. زما د واده لسمه میاشت روانه وه، خو زما د کور والا د اولاد لا هیڅ امید نه و. خو زموږ داسې خاص پروا هم نه وه، ولې چې یو خو لا ځواني وه او بل زه هم بیروزګار وم، نو ما هم لا د اولاد نه غوښتلو. خو بیا هم مور مې زوروره وه، د هغې د زړه ساتنې لپاره به مې کله کله کورودانې ډاکټرې له بوتلله. ډاکټره زموږ سره په یو پر لنګ فاصله کې وه. موږ به اکثر ماښام تیاره کې پیدل ورتللو، ورزش به مو هم کېدو، تازه هوا به مو هم تیروله، او په دې بهانه مو پښې هم ازادولې. یو ماسخوتن چې موږ د ډاکټرې نه راستانه شو او لږ مزل مو وکړو، نو یو شاړ ځای کې د سپو په غوراري خپنیولی شو. خو کله چې د سپو په غورار پسې سمدست د ماشوم جړا راوچته شوه، نو ما او کورودانې مې یو بل ته وکتل، او فوراً مې د موبایل ټارچ بل کړو، سپي مې وزغلول، ماشوم له مزان ورسولو. په کپړو کې ملبوس پرانستې شاپر کې قطره د وینو څخا پروت و. ما یو خوا بل خوا رڼا وګرځوله، چغې مې هم وخلې، خو هیڅوک نه و. بیا مې ماشوم اوچت کړو، کور ته مې راوړو. مور چې مې څنګه ولیدو له خولې ووتل، وایي دا خو سمه قطره معصومه ده. بس همدغه نوم پرشته شو، خو تر ننه نه زما خپلو بچو ته پته شته چې معصومه د هغوی خپله خور نه ده، او نه معصومې ته.